Dumnezeu, da, mă, eu câștig Ramaniu. Pierda. General Muvinda. Mai că e ملګرو تاسو په دې ویډیو کې وکاته لکه زه به تاسو ته ویم چې په دې ځای باغوله ولي الله باندې دونه یاره راغل ده د جرنل موبین نه چې کومه ویډیو کې هم لایو راځي نو وای چې آیا مونږ ورته وس ټارګیټ شوی یو. اولن کې زه به تاسو ته ویم کوم قلیل چې دی هغه له تر اوسه پورې ورک شوی دی پته هم نه لګي. دیو ته صرف او صرف چې کوم دی هغه د خبرې سړی په کار و چې خبره ورته وکړي، یعنی د خبرې کس چې ورته رامخامخ شو نو اوس لکه څوک نشته چې هغه راپاسي او جرنل موبین ته اوس خبره وکړي. دارنګې لکه که مونږ وګورو په پاکستان کې هم داسې ډېر زیات خلک دي چې هغو کم حل په ټیک ټاک باندې شروع کړی دی به تاسو ته یاد وي، نو که د دې خلاف هم داسې لږ څوک راپاسي او د دیو د مخنیوي کوشش یې وکړو نو دا لرې نه ده چې د دې ټیک ټاک نه دا کم ګندګي چې ده هغه سپا شي. ډېر زر کېدای شي چې دا ګندګي هغه به دغسې سپا شي چې مونږ ټول د دې مخنیوي وکړو، د مخنیوي نیولو دپاره کوشش وکړو، نو هر څه به ټیک کیږي. خو چې مونږ په ځان غلي کړو، مونږ ولا لایکونه او مونږ د هغې ویډیوګانې شیر کوو، مونږ یې خوښوو، مونږ د هغې مینوال جوړیږو، نو بیا خو چې کوم دی دا حالات هغه به دغسې وي، کوم زموږ را روان کوم نسل راتلونکی چې دی په هغې باندې به هم دا اثرات ډېر زر کیږي. نو کوم دغه نوې ویډیو وه ما غوښته تاسو سره هغه شریک کړم. انشاءالله بله ویډیو کې ملایو. الله حافظ.